مور او پلار می وفات شوی دا غیر طرف نه قربانی ضروری ده ضروری نه ده او جایز ده کولی شي دا به ایصال ثوابی هغې ته بیا ثواب وبخي او ثواب به هغې ته ورسي بلکل ثواب رسیدی شي هغې دپاره داسې قربانی کوي نور ضروری نه ده جایز ده د ذبح په وخت کې کمه دعا ویل پکار دي یو خدا چې کم سړی هغه قربانی کوي پکار دار چې هغه د ذبح ځای ته پخپله حاضر شي یو خبر دا مستحب دی نبی علیہ الصلوۃ والسلام حضرت فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائل چې دې ته حاضر شه اے فاطمی او ځکه چې کله دې ساروی دا وینه دا لاندې ساسی نو دې یو یو قطرې سره د انسان نه ګناهونه چې کمې کړي هغه ته ریج تقریبا د حضرت ابو سعید خدری رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت ته چې نبی علیہ السلام حضرت عائشہ فاطمی رضی اللہ تعالیٰ عنہ تو فرمائل او بل دا چې دغلته بیا سړی حاضری نو اسی فضول خبر بنا کہ بلکہ ذکر بکی سا ذکر بکی دا دعا دے وی دا ذبح پا وقت کے من چی کم وینی وجہت وجہی للذی فطر السماوات والارض حنیفا وما انا من المشرکین کم مانزا پا وقت کی چی من دعا وی او تکبیر دے وی اللہ اکبر اللہ اکبر لا الہ الا اللہ واللہ اکبر اللہ اکبر وللہ الحمد او درود شریف میلی شی دا بزرگان و دا آغی طریقہ نئیز نو التورت للا دا مستحب دی او دا دعا گانی ویل دا پکار دی دغه تکبیر دے انی وجهت وجهی للذی دغه چې کوم د قران مجید ایتونه دین صلاتی و نسکی و محیا و مماتی لله رب العالمین دغه ویل پکار دی.